دغه چیله او دغسې روزه او دغه شب جمعه دې په کار نه راځي. مسلمانه نن ما او تا هغه ښکلی دین چې نبي علیه السلام پې وینې توی کړې، چې نبي علیه السلام پې خپله لوریانې شهیدانې کړې، چې نبي علیه السلام پې خپله صحابیات دي چې اوله زنانه چې شهید کېږي و ابو جهل په اوښ پورې تړي او په میانځ شلی زنانه او صحابیاتو پې قربانیانې ورکړې، خپل بچي پې ورکه. و مسلمانه ما و تا پې خپل عزت وګټه، مسلمانه ما و تا پې مال او دولت وګټه، مسلمانه ما و تا بل کور ولړزو خپل بچي مې پې خوشحاله که، مسلمانه ما و تا د بل میندې بچي مړه کړه، ما خپله ښځه خپل بچی خوشحاله که. ته به ما قرباني وکړه. قرباني یوازې سروي ته خو نه وایي، د پیغمبر د پیدایش نه واخلې تر وفاته پورې چې څومره قربانیانې کړي دي، څومره تکالیف یې برداشت کړي، دا ما او تا دپاره قرباني ده. په دې به نوانېږو، دا نقش قدم به خپلو. ما او تا د پیغمبر ټوله زندگی شاته وغورځوه، صرف قرباني چې د خپل خواهش مرضي مې وه هغه مې ترې راواخیسته، صرف نوکانه ویښته مې ترې راواخیسته، صرف او صرف مونځ مې ترې راواخیسته، روژه مې ترې راواخیسته، حج او عمره مې ترې راواخیسته. مسلمانه دا نور عملونه د معاشري اصول دا مې شاته وغورځول، معاشره مې شاته گزار کړه، ګاونډیتوب مې شاته گزار کړه. مسلمانه نبی علیه السلام د ټولو نه زیات زور چې ورکړی دی هغه حقوق العباد دي، خو لیکن په حقوق العبادو کې یو حقوق الله دي، هغه دغه چې ما او تا کوو په اصولو کې د ټولو نه سخت زور چې نبی علیه السلام ورکړی، قرآن ورکړی، هغه د معاشرې په اصولو ورکړی. نن زما د معاشرې اصول وګوره، نن زما د معاشرې زندگی وګوره، او که ته دا ووایې چې ما په ځان باندې د حاجي صاحب نوم لګولی، ما په ځان باندې د مولا نوم لګولی، ما په ځان باندې د تبلیغي نوم لګولی، ما نه چیسې روزه نه فوت کېږي، جی ما نه کال کې چیله نه فوت کېږي، او ستا ګاونډي ستا نه خفه دی. واوره مسلمانه دغه چیله او دغسې روزه او دغه شب جمعه دې په کار نه راځي، دغه منځونه دې په کار نه راځي، دغه حجونه دې په کار نه راځي. په حقوق الله کې به پاس شي، په حقوق العباد کې به جهنم ته ځې. مسلمانه تا ته نبی علیه السلام روایت نه دی معلوم؟ زنانه عبادتونه کوي، ګاونډي ته خفه دی، نبی علیه السلام فرمایي ځای جهنم دی. مسلمانه بله زنانه ده، منځونه صرف فرض مونځ کوي، نفلي نشي کولی، خیراتونه نشي کولی، حج نشي کولی، عمره نشي کولی. ورته عرض کړي د الله پیغمبره ګاونډي ته ډېر خوشحاله دی، نبي علیه السلام وفرمیل دا به جنت ته ځي.